السلام علیکم ګرانو دوستانو امید کوم چې تاسو بخی او په دې نننۍ ویډیو کې موږ دا ګورو چې په دې افټر افیکټس کې دا ټایمر څنګه جوړي کاونټ ډاون یا کاونټ اپ څنګه جوړي یا منټونه څنګه شماري تاسو به کتلی په ټایمر کې نو راځي چې ګورو ما یو کمپوزیشن اغیسته ده هغه چې ده کنه سیټینګز ته چې لاړ شي نو دغه ما سایز اغیسته ده 1920 by 1080 او فریم ریټ چې ده هغه ما 15 اغیسته ده او د دې ټایم چې دی کنه هغه ما 1 منټ اغیسته بیک ګراوند بلیک وساتئ ټیک ده ها نو چې دلته اوس راشو موږ نو اولنی کار به موږ دا وکړو چې یو سالډ واخلو ټیک ده سالډ واخلئ او هغه به زه تور واخلم ټیک ده ها اوس تاسو دې خوا راشئ او دلته په دې افیکټس اینډ پریسیټس کې به داسې چلو کوئ چې دلته به نمبرز ټایپ کړئ او د ټیکسټ لاندې چې دا کم نمبر دی دا به راوالي او دلته به په دې خپل بلیک سالډ باندې واچوئ داسې دلته به تاسو نه تپوس کوي چې فونټ تاسو څه پکار دی زه به ایریل واخلم خو تاسو پکې چې تاسو سره څه اویلیبل یا تاسو خوښي نو هغه پکې تاسو اغیستی شئ ټیک ده زما ایریل سلیکټ کو ډایرکشن یې هوریزونټل کې دی الاینمنټ چې دی هغه به د دې لیفټ کوي او دا به سټایل کې تاسو سم پکاري بولډ پکاري اټالیک پکاري زه به ریګولر واخلم او بیا به اوکې کوم ښه اوس دا موږ سره خو ظاهره ده دا موږ سره هغه فارمیټ کې نه دی چې کوم فارمیټ کې موږ ټایمر غواړو نو موږ به اولنی کار دا وکړو چې زه خو به د دې اول دا سایز لږ غټ کړم چې اټلیسټ موږ ته ښکاري خو صحیح که نه بل به زه دا وکړم چې د دې د ټیکسټ رنګ چې دی دا به زه سپین واخلم او دا به لږ زه دې خوا کړم یاره دا زما په خیال چې لږ دا نورم زیاتول دي ښه بل به دا کار وکړو چې ټایپ ته به راشي دلته او دې کې به دا ټایم کوډ 25 سلیکټ کړئ هغه ځکه چې موږ چې کوم فریم ریټ اغیستی دی د کمپوزیشن په سیټینګز کې هغه 15 دی نو دا به هم تاسو ټایم کوډ به هم هغې مطابق تاسو اخلي که تاسو هلته 13 اغیستی وي یا نور څه اغیستی وي نو هم په هغه مطابق به تاسو دا سلیکټ کوئ دلته نو زه به دا یو واخلم ښه اوس به داسې چلو کوم چې دا به لږ زه نور دې خوا کوم چې دا منځ ته شي زمونږ اوس که یو تاسو غور وکئ په دې کې چې د دې کوم فارمیټ راغو نو دا فریم ریټ دی دا سیکنډونه دي دا منټونه دي او دا ګنټې دي نو دا اوس تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو څه په کمپوزیشن کې څنګه غواړئ ټایمر فارمیټ کوم یو غواړئ زیات خلک پکې دا کوي چې منټونه او سیکنډونه ډسپلی کوي بعضې خلک پکې صرف سیکنډونه ډسپلی کوي زه غواړم چې زه صرف پکې سیکنډونه ډسپلی کوم ځکه زما دا ټایم لاین دا ټایم چې ما سره دی دا 15 سیکنډ دی 1 منټ دی نو زه غواړم چې زه صرف ټایمر واخلم د سیکنډونو او هغه کاونټ ډاون کی ټیک شو نو زه به هغې لپاره دا کار وکړم چې دا فونټ به یې لږ نور هم غټ کړم چې ما ته صرف دا سیکنډونه په منځ کې راشي ښه بله به دا کار وکړئ اوس چې دا موږ ګورو دا که تاسو شروع کوئ داسې دې خوا یې راولئ نو دا ګورئ داسې راځي اخر کې دا په 24 باندې ودرېږي هغه ځکه چې 25 موږ چې دی هغه فریم ریټ اخیستی نو په 15 باندې خو به دا سیکنډ بدلیږي نو ځکه دا 24 ته راځي ښه اوس زه صرف سیکنډونه پکې غواړم زه وایم چې زما ټایمر کې صرف سیکنډونه دا نور اخوا دېخوا هر څه دی پټ شي نو هغې دپاره به زه دا یو کار وکړم چې دا به لږ نور هم غټ کړم خو یو بل کار هم تاسو کولی شئ چې دې کې دا ټریکینګ چې دی دا تاسو لږ زیاتولی هم شئ ټیک ده بعضې وخت داسې راشي چې تاسو کوم یو فونټ اخیستی د نمبرو فونټ هغه بعضې نمبرو کې هغه موټی لکه 2 3 4 5 نمبر چې کومې دي هغه موټی او یا یو یا 9 چې کوم دی یا 9 دا چې دی دا لږ نری نو هغې کې هغه اورلیپ کېږي هغه چې څنګه نمبر یې بدلیږي نو هغه په یو بل باندې اورلیپ کېږي نو دې دپاره دا ټریکینګ تاسو یوز کولی شئ چې دا سپیسینګ یې زیات کوي بله دا دی چې دا پروپورشنل سپیسینګ چې دی دا هم ډسیبل کولی شئ نو دې کې به هغه اورلیپ تاسو سره نه راځي نو دا به زه لږ نور دې خوا کوم چې دا زما دا سیکنډونه چې دی دا منځ ته راشي
سایز کې نور زیاتوي هغه هم ستاسو خوښه ده. ٹھیک شو زما په خیال دونه بخی. اوس به یو کار مونږ دې سره دا کو چې زتی دا نور دا چې کوم شي نه دی دا ته ز پټومه دا به څنګه پټو چې دلته راشي او دا ډي سلیکټ کړئ دا چې کوم بلیک دا سالډ دی دا ډي سلیکټ کړئ او بر راشي دلته او ریکټانګل ټول به واخلو. ریکټانګل ټول چې واخلو نو مونږ به هغه دې نه دسې تاو کو چې تاوی کو نو اوس به مونږ څه کوو چې ظاهره د مونږ چې دی کنه دا نور خو دی خو شي نه دی پټو. نو تاسو که دلته خیال کړئ نو ما سره یو آپشن دی ټریک میټ که دا آپشن تاسو سره نه نو F4 دباو کړئ ټیک ده کنه دا به نارملی کېدای شي تاسو سره داسې F4 دباو کړئ نو دا یو آپشن به تاسو سره راشي چې دا ټریک میټ آپشن راغو نو تاسو به د بلیک سالډ ته راشي او دلته به دا به سلیکټ کړئ او دلته به راشي دا الفا میټ شیپ لیر 1 شیپ لیر 1 زما هغه دی دا الفا میټ به سلیکټ کړئ ټیک ده. نو ګورئ هغه نور سامان ته مونږ پټ کو او مونږ ته صرف چې دی کنه سیکنډونه اوس مونږ ته ښکاري. یو خبره دا ده چې زه غواړم چې دا سیکنډونه چې دی دا ټایمر زما د 1 منټ نه شروع کیږي او راځي اخر ته 0 ته 0 ته راشي. نو هغه به څنګه کوم ماته دا ټایم ریورس کاونټینګ پکار دی. نو هغه کې به تاسو په دې سالډ باندې راشي. سالډ ته ولې راشي ځکه چې زمونږ نمبرز چې کوم دا چې کوم نمبر مونږ اغیسته وو نه افیکټس دا زمونږ په سالډ باندې پراته دي. نو دلته به راشي تاسو او دلته به ټایم ته راشي او ټایم کې به ټایم ریورس لیر ته به راشي ټیک شو. نو دا چې سٹارټ کیږي نو دا به د 1 منټ نه سٹارټ کیږي او راځي چې پلی کو نو دا به داسې تاسو سره لاندې رواني. نو دا ښایسته یو ټایمر تاسو سره جوړ شو. خو دې کې دا دی چې که دې کې تاسو نور تبدیلي پکې غواړئ نو هغه تاسو کولی شئ. یو موږ سره دا دی چې ظاهره دې کې موږ دا چینجز وکړل نو دا زه یو کمپوزیشن ته اړول غواړم. هغه به څنګه کوم دا دواړه سلیکټ کړئ او دلته راشئ تاسو دلته پری کمپوز کړئ. پری کمپوز کوي نوم چې تاسو ورسره ورکوي تاسو خوښه ده. یو شی به یاد ساتئ چې دې کې به دا دویم آپشن چې کوم دی دا موو all attributes into the new composition دا به ضرور سلیکټ کوئ ټیک ده او بیا به دا اوکې کوي. ها نو اوس موږ سره چې دی یو ښایسته کمپوزیشن راغو دې کې اوس موږ تبدیلي راوستی شو. زه غواړم چې اولنی کار به دا وکړم چې یو بل سالډ به واخلم او هغې به لږ زه رنګ بدل کړم. زما په خیال دا به ټیکي او دا به د دې نه لاندې کېدم. اول به زه دا کار وکړم چې دی کې چې کوم دا زما څه سیکنډونه دي دا زما په خیال چې په منځ کې نه دي نو دا به لږ زه منځ ته وخوځوم. زما په خیال دونه به ټیکي ټیک شو. دا اوس د دې سکرین په منځ کې راغو. خیر دی که دې خوا ته دا دونه مسله نه ده دا موږ ټیک کولی شو. دې نه پس به زه دا چل وکړم چې زه به بیا دې خوا راشم او یو نوی سالډ به واخلم او سالډ به چې دی که نه زه به د سپین رنګ واخلم. ها ټیک ده. اوس چې دا تاسو سلیکټ کړی دی او دلته بره راشئ نه سوري دلته راشئ او زه به چې دی که نه یو الیپس ټول به واخلم. الیپس ټول سره چې تاسو شیفټ ونیسئ او دا ډرا کوئ نو دا به بالکل ګول راځي. زه باید دونه والم زما په خیال او دونه به ټیکي. هغې نه پس به زه دا چل وکړم چې لاړ به شم دا یو ما سلیکټ کړی دی او افیکټ ته به راشم. افیکټ کې به جنریټ ته راشم او جنریټ کې به سټروک والم. سټروک والی نو د افیکټ کنټرول سره راشئ او دلته چې دی که نه دا تاسو به دا چل وکړئ چې دا پینټ سټایل چې دی که نه دا به داسې کوم ټیک ده. او د دې تاسو د برش سایز بدلولی شئ تاسو خپله خوښه ده ستاسو کمپوزیشن څنګه پکار دی خو دا به لږ زه داسې بدل کړم. یو بل کار دا کوم چې دا به لږ زه نور هم دې خوا کړم. بل به زه داسې کار وکړم چې اوس به دا لیر زه غواړم چې دا زه ډوپلیکیټ کړم
ډوپلیکیټ وسنګه کوي کنټرول ډي به دباو کوي نو هغه به ډوپلیکیټ شي ټیک شو ښه نو دې ته به زه ورکړم وایټ سالډ 1 او دې ته به زه ورکړم دا به نوم کوم وایټ سالډ 2 نوم به څنګه چینج کوئ همدا سلیکټ کوئ او انټر دباو کوئ نو هغې کې بیا تاسو دا چینج کولی شئ یا رایټ کلیک کوئ او رینیم کولی هم شئ وایټ سالډ 2 به کوم دا ښه اوس دې کې به زه دا وکړم چې افیکټس ته به لاړ شم او دې نه به دا سټروک زه ډیلیټ کړم ځکه سټروک زما په دې کې نه پکار زما په دې اولنی کې سټروک پکار دی دې کې به زه د چلو کوم چې دې کې ماته یو بل شانتي یو بل شی پکار دی هغه وسې افیکټ ته لاړ شئ او ترانزیشن ته راشئ ترانزیشن کې چې دی که نه ریډیل وایپ به زه واخلم ټیک ده دا ما سر ریډیل وایپ شو اوس د دې څه کار دی دا به اول به زه دا کار وکړم چې دا به کاونټر کلاک وایز ته کوم اوس چې دا ترانزیشن کمپلیشن تاسو ګورئ نو دا به څه داسې راځي ټیک شو دا چې بدلوئ د دې دا ویلیو نو دا به بدل راځي نو داسې به وکړئ چې دا به چې کوم ستاسو دا کرسر دی په ټایم لاین دا به دې خوا راولئ او دا به چې دی که نه دلته به دا ترانزیشن کمپلیشن به دا وکړئ خو دا به زه دغه کوم ټیک شو او دا به تاسو انیبل کوئ اوس چې دی تاسو خپل ټایمر ویسئ اخر ته او دلته به دا ویلیوم زه چینج کوم 0 ته ښه نو اوس وګورئ اوس به دا څنګه راځي اوس دا داسې راځي چې هغه څونه سیکنډونه تېرېږي هغه منټ ختمېږي نو دا ټول کور کېږي پې لګیا دی یو بل کار تاسو دا کولی شئ که دا شی سنټر کې نه وي دا سنټر ته کوي خیر دی دا تاسو سنټر ته کوي ټیک ده بل به دا وکړو چې زه به دې خوا راشم او دا زه دواړه سلیکټ کړم ټیک ده او دا زه خپل د دې چې کوم ټیکسټ دی زما ټیکسټ ما سره په څه کې دی ما سره په پری کامپ 1 کې دی هغې نه لاندې به زه کېدم ها اوس چې کوم په دې د کوم سالډ باندې ما چې کوم ریډیل وایپ اخیستی و هغه زما په خیال زما په دې دویم باندې د یو باندې نو هغې ته به تاسو لاړ شئ او دلته به راشي او دا به اورلی سلیکټ کوي هغه زه تاسو ته وایم چې ولې زه اورلی سلیکټ کوم راځئ چې وګورو چې دا تاسو پلی کوئ دا به داسې راځي لږې تیز کوم دا به داسې راځي ګورئ ټیک شو که نه ښه نو اوس خو موږ سره دا دی چې دلته نه زموږ دا ټایمر سټارټ کېږي او اخر ته چې لاړ شي نو دا ختمېږي او دې کې چې کوم دا روسنی دا پای دا سرکل چې پوره کېږي پکې دا ګول دایره دا هم په اخر کې پوره کېږي بعضې خلک دا غواړي چې هغه په هر سیکنډ سره دا ګول دایره یو پوره کېږي ټیک ده دا سرکل پوره یو په هر سیکنډ سره یو سرکل پوره کېږي که هغه شی تاسو کوئ نو هغه هم کېدی شي هغې له به داسې چل کوئ چې زموږ الریډي په سټارټ باندې خو دا کی فریم لګېدلی دی نو په یو سیکنډ باندې به موږ دا کوو چې تاسو به دلته راشئ دا وګورئ تاسو چې زموږ چې کوم فریمز پر سیکنډ دی هغه موږ 15 اخیستی دی ټیک ده او موږ یې اوس په 23 باندې نو دا به موږ داسې چل کوو چې دلته راشئ ماوس دلته راولئ څه کلیک کوئ اسمه صرف کنټرول پریس کوئ او رایټ دباو کوئ ټیک شو دا رایټ ایرو دباو کوئ رایټ ایرو چې دباو کوئ نو دا په 24 فریمز پر سیکنډ باندې اوس رالو 25 باندې به زما یو سیکنډ پوره کېږي نو 25 ته 15 ته به نه ځئ هم په 24 باندې به پرېږدئ ټیک ده اوس که زه 25 ته لاړم نو هغه به دا چې کوم ټایمر دی دا به چینج شي ګورئ ورته ټیک شو نو مطلب دا چې دا یو سیکنډ وشولو یو سیکنډ ته زه نه ځم زه صرف 24 سیکنډونو ته ځم نو هغې لپاره موږ دا کارو تاسو به ریډیل وایپ ته راشئ او دا چې کوم کی فریم دی دا کرسر چې دی دا هم په دې ځای باندې پرېږدئ چې په 24 سیکنډو باندې صرف دا کی فریم به رونیسئ او دې خوا به راوړئ ټیک شو او دلته به پرېږدئ هم په دې باندې په دې کرسر باندې او هغه به تاسو څنګه پته لګي چې دا تاسو په ټیک ځای باندې دا ډراپ کوئ
هغه به تاسو ته داسې پته لګي چې تاسو دلته راوړئ چې په د دې سره د ټایمر سره الاین شي نو دا کی فریم به دلته ستاسو دا رنګ بدل کی ٹھیک ده ها نو دا زموږ سره یو شانتي شو اوس موږ یو دا کار کولی شو چې دا خو موږ ریپیټ کولی شو کاپی پیسټ ټول اخره پورې کولی شو یا د زموږ یو بل طریقه کوو هغه به داسې کوو چې دلته راشي او تاسو په دې باندې الټ ونیسئ او دلته کلیک کوئ په دې ټایمر باندې ها نو اوس دلته چې کوم موږ سره دا ایرو دی دا چې کوم موږ سره دا کمانډ دی دا already سلیکټ شوی دی نو دلته به تاسو په دې ایرو باندې کلیک کړئ او دلته به راشئ پراپرټي ته پراپرټي کې به راشئ لوپ آوټ ډیوریشن دلته به راشئ ټیک ده نو دا اتوماتیکلی دا شی بدل کو اوس تاسو بل چې هر ځای کې یو کلیک وکړئ چې دا ډي سلیکټ کړئ ټیک ده نو دا اوس لوپ شو موږ سره اوس تاسو راشئ وګورئ په هر سیکنډ باندې هغه بدلیږي لګیا دی نو مختلف طریقو سره دا ټایمر تاسو کولی شئ او مختلف طریقې دي دا صرف ډیپند کوي چې تاسو کمپوزیشن کې څه غواړئ تاسو په انیمیشن کې تاسو څه راوستل غواړئ نو امید کوم چې دا تاسو ویډیو به خوښ شوي او که چینل هم نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ آنلاین ویډیوز ګورئ او ان شاء الله په نیکسټ روان ویډیو کې بیا ملاقات کوو الله پامان